پروجکت انورد د امریکا په شیکاګو ښار کې په کلتوري مرکز کې د مجذوبه هنرمندانو لپاره یو ګټور پروګرام دی. د دې پروګرام لاندې د مجذوبه هنرمندانو د کار لپاره یو سټوډیو جوړ کړی شوی دا چې پکې دوی د خپل قابلیت او هنر مطابق د فن نمونه جوړوي. دوی ته پکې تربیه هم ورکول شي او دوی ته د خپل فن خودلو موقع په لاس ورځي. انډریو هال هغه هنرمندانو کې یو دی څوک چې مجذوبه دی او تیرو اتو کالو راهسې د دې پروګرام لاندې یو شمیر د ښه معیار آرټ نمونې تیاری کړي دي. ډیوا راډیو ته ویل چې کال 2004 کې دې پروګرام کې برخه اخیستې وه. د آرټ په هر نمونه جوړولو خپل لاس ګورم، ځکه چې زما لپاره اوس دا کار اسان دی. ما ته دې پروګرام ډیره ګټه راکړې ده. د دې پروګرام مشر راب لینس وای دوی سره ذهني معذورې سره مخ تر اوسه پورې لږ تر لږه 1.5 هنرمندانو کار کړی دی او د دې د ټولو نه غټه ګټه دا ده چې یو هنرمند تخلیقي کار کې بوخت شي، سو پیسې هم وګټي او د خلکو سره د لیدو کتو موقع ورته هم په لاس راشي. ډیوا راډیو ته ویل It's a way to connect with people that they wouldn't ordinarily meet, people with disability. د یو هنرمند په نظر کې اوکه تشې نو دا یو لار ده چې هغه د عام خلکو سره ملاو شي او د غرنګ عام خلکو ته هم د دوی سره د ملاوي دو موقع ملاو شي او دا د دوی لپاره خه موقت. د ذهني مازورې سره مخ هنرمندانو په لاس جوړ شوی د آرټ نمونه صرف دلته نمایش لپاره نه دی، بلکې د دې گاګ هم پرستیو کې زیات شوی دی او خلک ته د اخشتلو لپاره اوس ډیر راضي. دا نمونه د $40 نه واخلې سلګونو ډالر پورې خرسيږي او په دې کې مختلف قسمونه دي. دا یو زنانا چې د فن نمونه اخیستلو لپاره راغلي ډیوا رادیو ته وایي I'm so excited to get a piece of art for $20 that I think is absolutely د آرټ دا نمونه ډېر ښکلی او ځانګړی دی. دا ځای ډېر زړه پورې دی. په $40 د آرټ یو ښه نمونه دلته کې اغستل شي، زما خو دا هر شی ډېر خوښ شو. د شیکاګو خلک وایي دا ځانګړی پروګرام د دې خبرې ثبوت دی چې په ټولنه کې که په ذهني توګه معذوره خلکو ته هم د صلاحیتونو ښودلو موقع ورکړی شي نو هغوی د معاشرې یو ښه برخه جوړېدای شي. افتخار حسین، وایس آف امریکا، ډیوا ریډیو، شیکاګو، الینای.